ملا عبدالغنی برادر معاون اول رئیس الوزراء در سفرش به ولایت ننگرهار هم را با برخی از مقام‌های این ولایت از پروژه های حیاتی کانال بازدید کرده است. غلام رحمان کاظم رئیس کانال ولایت ننگرهار گفت که معاون اول رئیس الوزراء از باغ خرما، کارخانه های زیتون و پنبه مربوط به ریاست کانال نیز بازدید کرده است و برای حل مشکلات آنها اطمینان داده است. او زیتون هم الحمدلله چې په ننګرهار کې او بیا د کانال په حدودو کې په ډېر تعداد باندې دي او د ښې پالنې په وجه باندې الحمدلله حاصلاتو یو کال نه تر بل کال ته اضافه کیږي. نو د ښې فابریکې ضرورت دی، نو دې کې مونږ سره وعده وکړه چې انشاءالله ستاسو کوم ضرورتونه دي مونږ به خپل وخت باندې درته پوره کوو. د دې سره په څنګ کې د زموږ د نجارۍ فابریکه ده، د هغې نه لیدنه وکړه او زموږ د لاسي صنعت یې ډېر ستایش وکړه او په هغې برخه کې چې کومې ستونزې لرلې د هغې د حل کولو دپاره یې راسره وعده وکړه. با گفته آقای کاظم، ملا برادر پروژه کانال را یک پروژه حیاتی خوانده و از تلاش های برخی مسئولان این کانال قدردانی نموده و با آنها جوایز نقدی اهدا نموده است. د عمارت په راتلو باندې چې په کانال کې شاید تاسو ته هم معلومیږي او په سترګو هم لیدل کیږي چې د پام وړ یو څه بهبود پکې راغلی دی، نو هغه د هغې ټولو نه قدردانی وکړه او د کانال مربوطه چې څومره په دغه ورځ باندې دلته موږ سره کارګرو د مربوطه ادارو څوک ملګري وو هغو سره نقدي کومک هم وکړه او پر روان کې زموږ سره وعده وکړه چې انشاءالله کانال یوه حیاتي پروژه ده، ملي شتمني ده او عام المنفعه یوه اداره ده، نو د دې د بهبود او د بقا دپاره موږ کاملا کار کوو. پروژه کانال ولایت ننګرهار که از آن به عنوان یک پروژه حیاتی نام برده می شود، سالها پیش توسط کشور شوروی ساخته شد و در عین حال نه تنها برای صدها نفر در این پروژه زمینه کار مساعد شد، بل از آن زمان به بعد هر سال میلیون ها افغانی عواید به دست می آید.